نظام دی یو اسلامي نظام دی د دې ملاتړ کوي ورسره ودرېږي د ثواب په نیت باندې ورسره ودرېږي اسلامي نظام دی دا امید شته چې الله جل جلاله په آینده کې 100% اسلامي نظام جوړیږي دا نور قوانین چې دي دا ناروا تاسو ته زه اطمینان درکوم ټول وزارتونه چې دي د اشرف غني په اداره کې یا د کرزي په اداره کې یا په دې شل کلنه اداره کې د ټولو وزارتو مقرري او لایحې ما راغوښتې دي هغه مې علماو ته ایښي دي او در نظر یې تېروو هغه څه چې غیر شرعي دي او د ولس په ګټه نه دي ظالمانه حکمونه پکې در شوي دي دا ټول ځینې لغوه کوو خالص شرعي نظام جوړوو چې په دې کې د ډېره حده پورې کار شوی دی کار روان دی ډېر داسې شیان شته چې هغه غیر اسلامي غیر شرعي شیان دي هغه د لرې کېدو په حالت کې دي دا اراده لرو دا مو عزم دی دا مو اراده ده چې خالص شرعي نظام په افغانستان کې راشي دا زموږ یو ذمهواري ده ورب جل جلاله ته مسؤلیت لرو والله پاک لرو کوم شی چې د شریعت څخه خلاف وي هغه ته اجازه نه ورکوو ولو که ډېر فشار هم را باندې راځي خو د شریعت کوشش مو دی چې شریعت نافذ کړو د شریعت په چوکاټ کې د دې ملت د ګټو په چوکاټ کې موږ کوشش کوو د دنیا سره هم تعامل کوو د خلکو سره هم تعامل کوو خو په دې شرط باندې چې زموږ د ملت د ګټو او د شریعت مخالف نه وي موږ ورسره هر قسم معامله کوو تعامل کوو د چا سره ضدیت